تاسو څه کاروبار لري؟ کاول په دوو کې بیا به راځو ان شاء الله نورې برخو. ډېر خو ماشاءالله، ما مختلف وختونو کې مختلف کارونه کړي دي، تجارتي، بعض کې ګټه بعض کې تاوان، بعض باندې خوشحاله بعض باندې پښیمانه، لیکن فی الحال زه په کابل کې تجارت لرم. الحمدلله نن مې ورته وویل چې زمونږ دوه نسم ریوینیو څومره هغه نه وایم درته انشاءالله، فقط دومره چې 80,000 مونږ افغاني ټیکس ورکړی و دولت ته، د هغه کوم کمپنی زمونږ چې ګټه کړې وه. او په جرمنی کې هم انویسټمنټ لرم، یو وخت کې مې په آنلاین دکان باندې انویسټمنټ وکړو، بیا په بل وخت کې مې په ای بے او امازون ڈراپ شپنگ کې انویسٹمنٹ وکړو. نو اوس مې اراده ده چې یو بل شي کې انویسٹمنٹ وکړم. الحمدلله زما ډېر انکم د هغه ځین راځي. په مالیزیا کې هم وړوکې سٹاک مارکیټ کې شیئر لرم، چې مخکې ما د مائی جی سٹاک کې شیئر درلودو او چې اوس هم پاکې شیئر لرم، څنګه اوسره یو بله کمپنی پاکې هم شیئر لرم. الحمدلله واړه واړه کمپنیګان چې یو سره وړي، نو اوس مې اراده ده چې د قمر سره مصرفیت د وجې نه اکثر پرېږدم. ډېر مې پرېخم دي چې ټول یو ځای کې کار وکړم تر څو پورې دا وشي. الحمدلله ډېر زیات د یادونې وړ ده چې زما میرمن په دې بخش کې هم راسره کومک کوي، چون هغه نیورو ساینسز لوستې دي او په حیث یو ساینټیسټ تدریس کوي ماشومان ته، نو د هغه هم ښه تنخواه ده. نو الحمدلله په ده باندې ژوند روان دی، او ځکه کولای شم چې قمر ته ډېر وخت ورکړم. ډېر ښه. یو بل خیر هغه پوښتنه، یو خبره بله هم ده، په حیث د قمر رئیس فلحال چې زه یم، البته مونږ باندې سر باندې بورډ آف ډایرکټرز شته دی، که څوک هم غواړي، ځکه دا پښتنه اکثر فیسبوک کې کیږي چې د شخصي کاروبار سره کم ارګان غواړي، یو دولتي وي غیر دولتي وي، چې زما د شخصي انکم په باره کې تایقات وکړي پوه شي، نو دوی ته همیشه خره خلاص وایم.